په ژوند کې موږ همیشه د لپاره دوه انتخابونه کولای شو. یو هغه انتخاب دی چې نارسته انتخاب کو، کلی انتخاب کو، نور خلک ملامت کو د خپل د حالت لپاره، او د جنجالونو د غمونو په زنجیرو کې ځان وتړو. او دویم هغه حالت دی چې وایو چې د هر څه چې په هر حالت کې دی زه ورته ځان نه تسلیموم، زه تکلیف زحمت وباسم، زه درس و تعلیم کوم، او زه دې حالت پرواګیر نه یم بلکې بیرونی فکر کوو، او هر یو زنځیر کې چې موږ تړل شوی یو هغه ماتو او مخکې ځو. همدا کار زموږ یو معزز ورور د ننګرهار د ولایت نه زاهد الله روحي کړی دی. د ده قصه ډیر عجیبه ده او د نه موږ ډیر څه زده کولی شو. راځئ چې سره خبرې وکړو او د ده ژوند باره کې نور معلومات واخلو. السلام علیکم ورور. یو جهان من نه درته کوم. خوشاله ست. ستا قصه چې کله ما په فیسبوک کې ولیدله ما ته ډیر جالبه وه په څو دلیلو باندې. یو دلیل دا دی چې تاسو ننګرهار د یو ښار نه راوځئ، دویم هغه په سیدنی یونیورسټي په استرالیا کې تقریبا د لسو مختلف ملکونو نه په ټاپ کې راځئ. تاسو ځان ته کوم پیشکاری کړې وه او که څه شیم کړي دي موقع ته رسېدل دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته استاذ لیدونکو ته حلال یو چې تاسو استاذ لیدونکو په روغ جوړي او خوشحالي به په برخه. زمونږ کیسه خو د پاکستان له وخته شروع کېږي. کله چې موږ هلته مهاجر وو نو موږ د خښتو کار کولو، ما پلار خپله د خښتو پټیو کار کولو. بیا موږ د هغې ځینې راغللو، هلته یوازې موږ د خښتو بټۍ لیدلې، پرته د هغې نه موږ څه نه دي لیدلي. کله دې دلته راغلو خلک مو ولیدل چې ښوونځي ته روان دي، نو د خلکو نه موږ کیسې اورېدلې. یعنی ښوونځي نوم په لومړي ځل باندې ما واورېده کله چې ګران افغانستان ته راغلم. په څو کلنۍ کې دا ښوونځي نوم دې اول ځل لپاره؟ دا تقریبا نو دیارلس سوه یو اتیا اوم کال به و. تاسو کلن په هغه وخت کې یاد؟ هغه وخت کې نو زه تقریبا اوو کال وم دلته راغلو. بیا په دیارلس سوه دوه اتیا اوم کال کې زه په خپله د بی بی عایشه لیسې کې داخل شوم، خپل درس مې پیل کړ. کله چې بیا څلورم صنف ته ورسېدلو د هغې ځای نه مې تبدیلي واخیسته، د عبدالوکیل عالي لیسې ته راغلم. بیا په دیارلس سوه څلور نوي اوم هجري شمسي کال کې زه د عبدالوکیل عالي لیسې څخه فارغ شوم. بیا په دیارلس سوه څلور نوي کال کله چې د کانکور ازموینه راغله، نو د کانکور د ازموینې لارې د ننګرهار پوهنتون د اقتصاد پوهنځي ملي اقتصاد څانګې ته بریالی شوم. او په دغه پوهنځي کې مې خپل زده کړې د اقتصاد په ډګر کې پیل کړې. نو زموږ کور کله چې زه په اووم صنف کې وم د جلال آباد ښار څخه خوي ولسوالۍ د شوي غاړې ته، یعنې ښار نور هم لرې شوی، انتقال شو. نو هغه وخت کې ما زړه ښه نه کړه تر څو کلي ته لاړ شم د زده کړو لپاره، ځکه دغه ښوونځی زما لپاره مناسب و، دلته بلد هم ومه. نو ما به په یو پیکو سنټر کې د خپل تره سره کار پیل کړو، هغه خپله مالي برخه د هغې له لارې ما سپورټ کوله، او تګ و راتګ مې کولو. مکتب ته د خوي ولسوالۍ نه راتلم، تر غرمې پورې مې کار کوو، بعد له غرمې نه خپل ښوونځي ته تلم. نو هماغه و چې د ښوونځي نه فارغ شوم په 2000 میلادي کال کې، د پوهنتون نه الحمدلله په لومړۍ درجه فارغ شوم. ماشاءالله. او په پوهنتون په جنته کار هم کوو یو ځای کې؟ هو، تر څنګ ما کار هم کولو. نو په همدې لټه کې مو تر څو زه خپلې زده کړې لا مخته یوسم، د ماسترۍ برنامه پیل کړم. خو دا چې تاسو پوهیږئ د افغانستان د لوړو زده کړو د قانون له مخې یو وګړی حق لري تر څو د لیسانس پورې زده کړې وکړي، فری وړیا په دولتي پوهنتونونو کې. نو ما نه شو کولی چې د ماسترۍ پروګرام پیل کړم، ځکه چې ولې د ماسترۍ پروګرام لپاره پلان جوړ کړو؟ ولې دفتن د وظیفې تلاش ته ونه کړو چې وظیفه وکړو؟ موږ دغسې ماسترۍ برنامې چې دي تقریبا نو دوه ساعته درې ساعته په هفته کې داسې سیستم لري، خو دا چې مالي امکانات ما سره نه وو، محدود وو، او د دې تر څنګ د کور مشري را تر غاړې وه. نو ډېر مې زړه ښه نه کړه چې تر څو دغه په یو شخصي پوهنتون کې یا هم په دولتي پوهنتون کې د فیس پور پر سر ماستري پروګرام وظیفه درلودله. په دې جریان کې په دې جریان کې ما خو په مختلفو کورسونو کې د انګلیسي ژبې د زده کړې په برخه کې خلکو ته تدریس کړی، د همدې تر څنګ د ریاضي په برخه کې مې تدریس کوو، تر څو هغه په خپله ناچیزه هڅه باندې خپله کورنۍ تمویل کړم، د هغوی هغه مالي ملاتړ وکړم. بیا زه په دې هڅه کې وم چې د سیو سکالرشپ زه ترلاسه کړم تر څو وکولی شم. همدې سوال ته زه راځم، څنګه د په دې فیصله وکړه چې زه باید بیرون لاړ شم، او بیا دې څنګه وکولی شول چې سیدنی کوم پوهنتون چې دی هغوی سره ته یعنی څه رقم دې پوه شو چې دوی دا سکالرشپ اعلان کړی دی او بیا ته اپلای وکړه؟ زه د لیسانس دورې نه په دې هڅه کې وم تر څو هغه یو شمېر ګیپونه چې د اقتصاد په برخه کې شته دی، ځکه ځینې خالیګاوې شته دی د علم په ډګر کې رامنځته کېږي.
زه اصل کې د ریسرچ سره ډیر لیوالتي اړم تر څو ریسرچونه وکړو حکومت ګپونه یا خالیګاوی رشته په علم کې هغه راډه کو د لسان دورې په جریان کې ما مختلفو استادانو سره په دې باندې بحث کولو مثلا د اسلامي اقتصاد په برخه کې مونږ وتا سي دغه مودلونه لرو په اقتصاد کې د مختلفو علماو له خوا رامنځته شوی دي او په دې کې د سیو موضوع ته زما پام شلو چې ځینی مودلونه او چې هغه د سود د نرخ په اساس باندې ولاړ په مکمل مون خبرې کولای شو چې اقتصادي مسایل او د ماډولنا لیکن زه غواړم په دې پوه شم چې تا څنګه د سیدنی یونیورسيټي د سکالرشپ پیدا کو کله دا فیصله وکړه زه باید بیرون لاړ شم کوم کارونه دې وکړه تر څو دې نه جیت ورسېلې چې د پوهنتون سره معرفي شي که دغه قصه مونږ سره شریک کړي نو دا خو په فیسبوک کې مې یو شمېر صفحې شته دي چې د سکالرشپونو اړوند اعلانات خپروي معلومات خپروي او زما یو دوست نو هغه بار بار ما مور سره لیدنه کوله د سکالرشپ نو اړوند چې یعنی څنګه کولای شو سکالرشپ ترلاسه کو دا به کوم ځای کې اعلان کی خو هغه به ماته دغه مشوره راکړي چې تاسو باید ځینې ویب سایټونه ته پاتې نه ځکه هر څه په فیسبوک کې نه اعلان کی تاسو باید ویب سایټونو ته مراجعه وکړئ هم هغه چې ما په ګوګل کې سرچ وکړ هغه نه لري کوم ټاپ پاتون نه دي دا هغه په اړه کې مې اونلاین سرچ وکړ به مې د دې پاتونونو ویب سایټونه کتل د ایونټس برخې وي د سکالرشپ برخې وي دا مې کتلې نو د ورځونه یو ورځ وتی د ایونټس برخه کې کوم آزموینه چې پلاړه چول شو د کمپټیشن نو ته ملم لیکنه وکړه اگر چې ما پاسپورت نه درلود نو زه پلاټ کوم داسې سکالرشپ پیدا کوم چې مخکې نه پاسپورت ونه غواړم نو دې دغه شرایط زما برابر دي سره کوم شرایط دې درلودل نو ما پوره کولای شو به مې د سبت نام وکړه به دوی ما ته ایمیل وکړه چې تاسو باید امتحان ورکړي کومه امکانات چې د انلاین امتحان لپاره هم برابر کړل انلاین د انلاین امتحان په ویډیو ډول باندې وو او ویډیوي شکل باندې وو سکرین برخه کې کوم سوال نه چې د مطرح کړی وو هغه راتل سل سوال وو اکثر سل جوابو کتابو ته لیکل برته سل جوابونه ورکړي وو خو د سه تحلیلي پښتنه وي که یو درې پښتنه موږ سره شریک لکه سره لکه مثلا د اقتصاد په برخه کې موږ او تاسو یوټیلیټی لرو د دې فنکشن به ورکړو دین تاسو مارجنل یوټیلیټی پیدا کړي نهایی افاده پیدا کړي یو مثال ورکړو چې سیشن مارجن ډیټ پیدا کړي دغه یو فنکشن د یوټیلیټي ورکړو نو ټوټل یوټیلیټي د دې نه به موږ او تاسو په اقتصادي د کړیانل پرې باندې پویږي نو د دې نه به موږ مارجنل یوټیلیټي پیدا کوو د دې ترڅنګ د اقتصادي او ګراف ورکړو نفوس اړون نو هغه کې د موډ پوینټ پیدا کولو احصای اړون یو اوسط د موډ نو یو شمېر نور هم دغه ورته پوښتنې وي ګرافونه په هغې کې د نقطو ټاکلو دا راغلو او الحمدلله د الله جل جلاله په فضل باندې د ملګرو او د استادانو په هڅو او دعاګانو باندې مونږ کامیاب شولو او بریا ترلاسه کړه بیا څونه وخت به هغوی ته خبر درکړو او ما ته جالبه ده چې اوس چې کله دا اولین ایمیل لاسته راوړو څه احساس دې کوو آیا باور دې و چې زه به دلته کامیابېږم او که څنګه دا څه و چې ما د لیسانس تر فراغت وروسته د لیسانس په دوره کې مې کوشش کوله تر څو هغه نړیوال کتابونه مطالعه کوم لکه پیرسن شولو دا کتابونه د اقتصاد په اړه کې د مطالعه کوم او مطالعه کول مې بعد د لیسانس فراغت بیا ما اډوانس مسایل ته لاس ورواچو لکه د لوی اقتصاد په برخه کې ځینې اډوانس مسایل دي هغه مې مطالعه کول ځان سره یعنی مطالعه مې خپل جاری ساتلې و نو دا ماغه مطالعه په برکت او د استادانو په حلو ځلو باندې کوم ځای کې مشکل لرلو د ما خپل استادانو سره شریک کړی دی دا غوی کور ودانې ما سره خپل مرسته کړې ده په دغه برخه کې د ایمیل احساس راته چې کله د ایمیل دولو څه احساس وکړو نو ډېر د خوشاله احساس مې کول او کله چې د لومړی ایمیل راغی زه خو په دنده کې وم د پرستان د انګلیسي ژبې انسټیټیوټ کې ما د مالي مدیر په حیث باندې کار کوم شپې نه وخت به ګورته تلم نو زه چې کله شپې کور ته راغلم خپل موبایل مې راسره نو نو دا ایمیل ما د خپل ورور په موبایل کې خلاص کړو نو هغه ته مې ویل چې کتیر ته موبایل تانه وزګاری نو کولای شم د دې نه استفاده وکم هغه ویل بالکل تاسو کولای شئ د دې نه استفاده وکړئ نو اکثره وخت به ما د ایمیل نه کتل ځکه دا د ایشین ډیولپمنټ بانک دی چې ما ځینې آنلاین کلاسونه تعقیبول هغه ایمیل نه ما کتل نو معمول په سر باندې ما فیسبوک میسج هم کتلی ځینې ملګرو میسجونه پرې خو واتس اپ او ایمیل دا مې هر شپه کتل تر څو هغه د جریان څخه خبر وسم نو دا ایمیل به ما خلاص کو مې کته د تاسې راته لیکلی و تاسې اته نوی اشاره و نمبر ماشاءالله پر نمبر دا د نسبت نورونه
اولین سوګ چې تاسو خبرو سره شریک کړئ چې زه کوم شوی یم؟ نو دا چې کورنۍ کې د کورنۍ غړي مور او پلار یې ورونه یې خویندې، نو ډېر خوشحالۍ احساس مې وکړ چې ته مې ویل چې الحمدلله کامیاب شوی یم. دا لږ مهمه چې دوستان ته مونږ وځي کو چې د یو سکالرشپ هغه چې فولي فنډډ دی، ټول مصارفات پوهنتون دي، که هغه ټکټ دی، که اکومنډیشن دی، که صحیح یم، که همداسې نور مصارفات دي. زه فقط ماشاءالله ویلی شم یعنی دې مسلې ته، او کامیابیر ته غواړم. زه غواړم پوښتنه وکړم، ماشاءالله ته خو کافي علمیت لري، خصوصا په اقتصاد باره کې، او که هغه دواړه مایکرو اکانومي او مایکرو اکانومي باره کې، په افغانستان باره کې دې ریسرچ کړی دی؟ افغانستان خو مونږ تاسو پوهیږو دلته ډېر جنګونه وشول. اقتصاد داسې یو علم دی چې د خلکو په باره کې دی. اقتصاد داسې یو علم دی چې د خلکو د غوښتنو د هغوی د اړتیاوو د پوره کولو باندې بحث کوي. څنګه کولی شو نامحدودې اړتیاوې چې مونږ یې لرو د محدودو منابعو په مرسته مدیریت کو، څنګه کولی شو هغوی ته به اولیت مونږ ورکوو، کومې لومړنۍ دي هغوی ته به لومړیتوبونه ورکوو. یعنی اقتصادي ستونزه په دې باندې نه حلیږي چې مونږ او تاسې دغه نامحدودې غوښتنې په محدودو اړتیاو منابعو باندې رفع کړو، بلکې هغه به هغوی ته به لومړیتوبونه ورکوو چې کوم یو لومړی دی، کوم یو دوهم دی. د وخت په تېرېدو سره دغه مشکلات بیا په خپله حل کېږي. که تاسو د افغانستان اقتصاد لاس کې درکړی شي، فکر د اقتصاد وزیر یا بل کوم مسؤلیت لري، اولین درې کوم کارونه به وکړي چې د افغانستان اقتصاد په خود درېږي؟ د افغانستان اقتصاد په باره کې چې لومړي کارونه باید وشي، ما خو مخکې تاسو ته ویلي چې اقتصاد د خلکو په اړه دی. بالکل. نو مونږ او تاسې که چېرته غواړو اقتصادي پرمختګ ترلاسه کړو، باید دقیقې احصایې موجودې مونږ او تاسې سره، د خلکو اړوند دقیقې احصایې موجودې. خلک څه غواړي؟ لومړی باید د خلکو شمېر معلوم وي په منظمه توګه، اګر چې یو مشکل کار دی، خو که چېرته غواړو اقتصادي هوساینه ترلاسه کړو، هغه اقتصادي انکشاف ته ورسېږو، باید د خلکو هغه احصایې مونږ سره موجودې. د دې تر څنګ هغه شته ظرفیتونه مونږ سره دي، یعنې کومه برخه کې چې کومه نیمګړتیاوي دي، هغه رابرسېره شي، په هغې باندې څېړنې وشي. څېړنه مهم شی دی. بالکل. ځکه څېړنه ده چې مونږ او تاسو ته هغه ستونزې رابرسېره کوي، بیا د هغې په پایله کې مونږ او تاسې د هغې لپاره اقتصادي پالیسیانې رامنځته کولی شو، مناسبې پالیسیانې چې یو له بل سره همغږي ولري، نه داسې پالیسیانې چې یو له بل سره ټکر ولري. ځکه په اقتصاد کې ځینې داسې مسایل پېښېږي چې د یو هدف د لاسته راوړلو لپاره بل هدف بیا قرباني کېږي. نو مونږ او تاسې باید هڅه وکړو تر څو دغه پالیسیانې داسې طرحه او ډیزاین کړو چې د خلکو واقعیتونه پکې نغښتي وي، او د دې تر څنګ یو له بل سره لازم هم غږي ولري. که د یو سپیسیفیک پوښتنه وکړم، په افغانستان کې اوس هم اقتصادي حالت صحیح نه دی، زموږ تولیدات نه لرو، بلکې پاکستان اقتصادي حالت نسبت د تولیداتو نگانه، د خدماتو نگانه ډیر قوي دی، لیکن بیا هم د افغانستان پیسې د هغوی نه چته ده، د کې دلیل څه کېدای شي؟ دا خو مونږ او تاسې پوهیږو چې د بازار په نظام کې، د مارکیټ په نظام کې، هر څه د عرضې او تقاضا مطابق ټاکل کېږي. د عرضې او تقاضا په نظر کې نیولو سره مونږ دلته کلدار ته خو ډېر تقاضا ده نسبت دلته که چېرته مونږ او تاسې وګورو، یو ډالر دی چې هغه د افغانیو د پښتوانۍ په حیث باندې استعمالیږي، نو د ډالرو هغه جریان که مونږ او تاسې وګورو، هلته وګورو، دلته وګورو، نو دا فرق لري. افغانۍ خو اوس پشتبانه خاص نه لري. داسې ده چې اوس ډالر مونږ او تاسو وګورو، نړیوال تجارت ټول په ډالرو باندې روان دي. نو که چېرته په یو ملک کې د ډالرو جریان زیاتېږي نسبتا د هغه ملک د ملي پیسې نه، مطلب ډالر زیاتېږي، دا خو کنټرولېږي، ځکه بانکونه په دې کې چې دی هغوی دغه پیسې عرضه کوي وخت په وخت، مثلا دا بولي چې ول کېږي، ځینې سیستمونه د دې لپاره وجود لري. نو د همدې په اساس باندې دغه نرخ ټاکل کېږي. او اگر چې په دې باره کې د مختلفې نظریې موجودې دي، مونږ د کنټاکي پوهنتون د یو استاد نه په یو وخت کې پوښتنه هم کړې وه، نو د هغې ځواب دا و چې د ملک هغه د پولي ارزښت چې دی، ممکن د ولسمشر له لوري وټاکل شي، خو هغه د هر چا خپل نظر دی. نو د بازار په نظام کې چې افغانستان په اساسي قانون کې هم دا منل شوی دی، د عرضې او تقاضا مطابق دغه نرخ کنټرولېږي او ټاکل کېږي. جزاک الله خیره. د افغانستان کې چې اوس کوم د وظیفو کمواله، د خلک وظیفې نه لري، او څنګه کې ورسره تعلیم کچه هم چې لازم حده پورې بره نه ده، ځکه متاسفانه موږ نه لرو خلک چې په هر څه باندې پوه شي، په خپل بخش کې یو محدود علمیت لري،
اوس دغه وخت کې خلته څه تقاضا لري؟ یو طرف نه وظیفه نشته ده، بل طرف نه هغه علمي کچه دومره ده چې دوی وکولی شي په دنیا هر کونج کې وظیفه وکړي، یا آنلاین یا آفلاین. په دې حالت کې دوی به څه شی وکړي چې خپل اقتصاد کنټرول کړي؟ د اقتصاد د پرمخ بیولو لپاره مختلفې طریقې دي. د دې لپاره چې موږ او تاسو مالي امکانات ځانته مهیا کړو، ځانته برابر کړو، مختلفې لارې چارې دي. متاسفانه په افغانستان کې ځوانان په داسې ډول باندې اخته دي چې دوی کله د پوهنتون څخه فارغ شي په دې هڅه کې چې په دولت په چوکاټ کې دنده ترلاسه کړي، ولې په دې هڅه کې هېڅکله څوک نه دی تر څو ځانته یو بزنس یو کاروبار برابر کړي. موږ او تاسو کولی شو، مختلف ګیپونه شته دي، ځکه د اقتصاد یو زده کړیال چې فارغېږي هغه باید دغه بازار مطالعه کړی وي چې په کومه برخه کې موږ کمبود لرو، نو هغه دپاره بیا دغه ګیپ مشخص کېږي، مشخص تیار کله چې دا فارغ شي. نو صحیح ده، په دې هڅه کې دي چې د دولت په چوکاټ کې کومه وظیفه ترلاسه کړي، خو هغه محدودې دي، هغه دندې محدودې دي. یعنې د ټولو خلکو لپاره بسنه نه کوي، داسې نه کېږي چې کوم کسان فارغېږي هغه د ټول په دنده وګمارل. دولت تخمین یو میلیون کسان کار کوي، نو دوی څه کم یو میلیون، نو دوی باید هڅه وکړي تر څو هغه ګیپ مشخص کړي چې په بازار کې څه تقاضا ده، د هماغې مطابق بانکونه باید مرستې وکړي، ځینې نور سرمایه لرونکي باید مرستې وکړي په مختلفو ډولو باندې دوی ته پیسې برابرې کړي، ځکه سرمایه ته اړتیا ده. اکثر لیدونکو سره بس پوښتنه پیدا کېږي چې صحیح ده، هر څوک یو مفکوره لري چې یو کاروبار پیل کړي، ولې سرمایه ورسره نه وي؟ نو دوی کولی شي دا سرمایه د نورو خلکو نه ترلاسه کړي د ګټې په شریکولو سره. مختلف لارې دي لپاره شته تر څو دغه خپل کاروبار تمویل کړي. جزاک الله خیر. اخري پوښتنه زما دا ده چې ستا په حالت کې یو ځوان دی، یا په ولسوالۍ کې یو ولایت کې، هغه غواړي چې بیرون درس ووي، غواړي چې خپل ماستر لیسانس بیرون یو سکالرشپ باندې واخلي، هغه کوم لارې به تعقیب څو پورې سا غوندې یو بهترین پوهنتون ته کامیاب شي، په ښه نمرو کامیاب شي، یو فولي فنډډ سکالرشپ واخلي؟ نو د دې لپاره چې یو کس وکولی شي خپل هغه هدف ته ورسیږي، اول خدای دې د ده هدف باید مشخص وسي. د هدف لپاره باید دا اوږدمهاله پلان ولري، اوږدمهاله مطالعه وکړي. د دې ترڅنګ دا باید د بورسونو څخه معلومات ولري. معلومات ډیر زیات اړین دي، ځکه ځینې کسان شته دي چې هغه د دې ورتیا لري تر څو یو بورس یا سکالرشپ ترلاسه کړي، خو معلوماتو ته لاسرسی نه لري. نو دوی باید وخت نا وخت ځان خبر کړي د دې پروسونه، اگر چې بعد ځایونو کې لاسرسی نشته معلوماتو ته، دوی باید خپل ملګرو سره دغه خبره شریکه کړي، زما دغه هدف دی، غواړم دغه هدف ته ځان ورسومه، مطالعه وکړي او دغه ملګرو څخه معلومات واخلي وخت په وخت. نو ان شاء الله دوی کولی شي تر څو دغه سیو فولي فنډډ سکالرشپ ترلاسه کړي او خپل زده کړو ته په بهرنیو هیوادونو کې ادامه ورکړي. جزاک الله خیر. ستاسو خبرونه ما سلور موضوعات او سلور درسونه راواغستل. یو دا چې هر انسان باید په خپل زحمت وباسي، او هیڅکله هم دا نه وخت نه چې بس زحمت نه وباسم، زه نه کوم، نه غواړم چې ځان ورسوم. دویم دا چې ته محدودیتون ته نه محتاج شوی، چې هغه فامیلي محدودیتونه دي، که هغه مثلا خښتې وهل دي، او که افغانستان ته راتګ دی، او که پوهنتون کې فیس نه ورکول دي، یا مثلا کار کول دي، ټول دي کړي دي، لیکن خپل هدف لیدلی دی. دریم، دوستانو سره دې مشوره کړې ده، معلومیږي ښه دوستان لري ځکه تاته نیکه مشوره درکړې ده. څلورم، فامیل دې شاته ولاړ دی او د هغوی الحمدلله سره همکاران دي په دې بخشونو کې، دا ما یو څه زده کړل. پنځم، د پوهنتون پورې ته نه محدود شوی، هغه نه بعد تا خپل مطالعه کړې ده او بینالمللي اقتصادي کتابونه دې لوستې دي د نورو خلکو نه. او شپږم درس مې دا ولوستو چې ته یو لوی فکر لري، هغه جامع ته او هغه ولایت ته او د هغوی د فکرونو ته محتاج نه پاتې شوی. نو امید لرم دغه درسونه نو هم خلنه واخلي، خپل درس سره وخت، دا درس ما خپل ځان ته غوښتی دی. امید لرم چې تاسو دا درسونه هم واخلئ. موږ خوشحاله یو، موږ غواړو ته افغانستان ته بیرته راشي، محصري وکړي، او د افغانستان دا کوم علم چې دا ټول کړی دی دا د خلکو په خدمت کې واچوي، او ان شاء الله وکولی شي دغه ملک، دغه امت داسې جوړ کړو چې آینده لپاره موږ د چا محتاج پاتې شو. جزاک الله خیر. یو جهان مننه، ډېر زیات مننه. بیا هم ستاسو وینا لري کولی شي چې خلکو ته ووایي. نو زما ځوانانو ته پیغام دی، ځوانان باید هڅه وکړي، بالکل خپل هغه همت ونه بایلي، کوشش وکړي په دغه حالاتو کې چې د هیواد وضعیت نسبتا سم نه دی، نو دوی باید خپل کوښښونو ته ادامه ورکړي، حالات ته تسلیم نه شي، هڅه وکړي تر څو هغه په کوم ډګر کې چې دوی زده کړې کړي دي هغې کې خپلو زده کړو ته لا ادامه ورکړي. دغه پیغام مې دی ځوانانو ته. جزاک الله خیر. مننه، خوشحاله. السلام علیکم.